بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن په مایکروسافټ اکسس کې موږ تاسو په یو نوې موضوع باندې کار کوو چې هغه موضوع د موږ سره د ریلیشنشپس. ریلیشنشپ خو اصل کې تاسو په معنا یې هم پوهیږئ چې څه شی ته ویل کېږي. ریلیشنشپ تعلق ته ویل کېږي. کله چې هم تاسو غواړئ د یو ټیبل له بل ټیبل سره تعلق جوړ کړئ نو دې عملیې ته موږ څه ویلی شو؟ ریلیشنشپ په مایکروسافټ اکسس کې. دلته ما تعریف هم لیکلی: two or more than two tables connected with each other for a special purpose is called relationship. خو دا ټیبل هم چې کوم موږ او تاسو کنیکټ کول یو بل سره، دا د یو سپیشل پرپز لپاره کنیکټ کول، یو مهم مقصد لپاره دی چې دی له یو بل سره کنیکټ کوو چې زموږ مقصد په دې کې بیا ترسره شي. نو کله چې هم تاسو غواړئ د ټیبلو ترمنځ ریلیشنشپ جوړ کړئ نو په دې کې لومړی خبره باید تاسو د ټیبل ټایپس وپېژنئ چې ټیبل موږ او تاسو په څو ډوله جوړوی شو. ګورئ، ټیبل موږ او تاسو په دوه ډوله جوړوی شو. یو ته موږ او تاسو ماسټر ټیبل وایو او دویم ته چې کوم دی چایلډ ټیبل ویل کېږي. ماسټر ټیبل موږ سره هغه ټیبل دی which do not store duplicate data، چې په دې کې موږ او تاسو نشو کوی چې ډوپلیکیټ ډیټا انټري ترسره کوو. فرض کړئ که چیرې زه مایکروسافټ اکسس کې یو ټیبل جوړوم، زه راسم دلته ډیزاین یو نوم پکې دوه ځلې لیکي یا یو ډیټا دوه ځلې انټر کوي، نو دا کار موږ سره نه ترسره کېږي. فرض کړئ ما سره د سټوډنټ په نوم دغلته یو ټیبل دی او په دې کې که چیرې زه راځم دغلته آی ډي ته، نو آی ډي به زموږ څه شی وي؟ دی به موږ سره آټو نمبر که چیرې موږ انتخاب کړی اوسي نو دی ګورئ خپله پرایمري کی هم تیار لري. په دې کې به موږ سره ډیټا څه کېږي؟ نه ډوپلیکیټ کېږي. خپله آی ډي چې کوم فیلډ دی موږ سره دی دې کې چې دی دې ته موږ او تاسو څه ویلی شو؟ ماسټر ټیبل یا ماسټر رو ورته ویلی شو. یعنې دا داسې یو رو دی موږ سره چې په دې کې موږ او تاسو ډوپلیکیټ ډیټا نشو انټري کولی. بل چې کوم دی موږ سره چایلډ ټیبل، دا بیا داسې یو ټیبل دی which store duplicated data. په دې کې بیا تاسو کولی شئ ډوپلیکیټډ ډیټا سټور هم کړئ، خو په ماسټر ټیبل کې بیا تاسو نشئ کوئ ډوپلیکیټډ ډیټا انټري وکړئ. ګورئ، په ټیبلو کې هم موږ سره دوه رقمه کیز موجود وي. صحیح ده، کله چې هم موږ او تاسو ټیبل جوړو په دې کې موږ سره کیز هم موجود وي چې دې په واسطه یو موږ سره پرایمري کی دی، یو فارین کی دی. چې پرایمري کی چې کوم دی موږ همیشه د ماسټر ټیبل باندې څه کوو؟ لګوو. د دې لپاره لګوو تر څو په دې کې ډوپلیکیټډ ډیټا سټور نشي. او فارین کی چې دی دا بیا خپله بای ډیفالټ په چایلډ ټیبل باندې لګېدلی وي. بیا به دې کې موږ او تاسو کولی شو چې څه وکړو؟ ډوپلیکیټډ ډیټا انټر کړو. فرض کړئ دغه یو هغه دی فیلډ دی موږ سره. دلته زه راځم نیم رسوم، همداسې نیم نه وروسته فرض کړئ دې نه وروسته زه راځم ورته کلاس، همداسې زه دلته رسوم فی، همداسې اډمیشن او دلته اینډ کې بیا ټوټل ورته رسوم او په دې کې زه ورته یم کیلکولیټډ او دغه دوه سیلونه د فی او بل د اډمیشن په نوم چې کوم دی دا دواړه څه کوم؟ سره جمع کوم. زه اوکې باندې کلیک اخلم. اوس ګورئ په دغه آی ډي باندې تاسو وګورئ پورته پرایمري کی څه شی دی؟ لګول شوی دی. د دې پرایمري کی نه مطلب دا دی چې یو آی ډي به موږ سره څه شی کېږي؟ دوه ځلې دلته نشي لیکل کېدی. که چیرې زه راځم د آی ډي ته، زه راځم د آټو نمبر په ځای نمبر هم انتخابوم او په دې کې ما پرایمري کی لګولی اوسي. نو ګورئ کله چې زه دی سیف کوم، اوس چې کله راسم خپل ډیټا اوپن کوم، راسئ. وعلیکم السلام. که چیرې زه راځم دلته یو آی ډي ما ورسو د یو په نوم او دې کې ما احمد ولیکه، کلاس ما ورته ټي آی ټي، همداسې فی ما ورته ورسو، د دې اډمیشن ما ورته ورسو، ټوټل به خپله راسي. که چیرې زه بیا راسم دلته یو رسوم او دا ډیټا چې کوم دی مخکې ته وړم، نو ما ته وایي چې ته نشئ کوی په دغه سیل کې آی ډي رو کالم کې ته ډوپلیکیټ ډیټا ورسوئ. پورته هم ما آی ډي ورسو، لاندې هم. خو که چیرې په همدې ساحې کې زه راځم دلته په ډیزاین ویو کې، ګورئ اوس یې هم موږ سره نه مني تر څو دلته ته دا ډیټا دی بل هغه ورنه کړي ورته. ګورئ اوس موږ دوه ورته ورکړه. اوس زه راځم خپل ډیزاین ویو ته او که چیرې زه راځم دې نه پرایمري کی ختموم، دی چې کوم دی فارین کی ته اړوم، نو دې نه بیا مطلب دا دی چې دی داسې شی وشي په دې کې به ډوپلیکیټ ډیټا هم څه کېږي؟ انټري کېږي. اوس راشه اوپن ته راشه. اوس که چیرې ته ډوپلیکیټ ډیټا هم ورسوې تا ته مشکل نه درکوي، بیا یې ډوپلیکیټ ورسوه بیا به تا ته مشکل نه درکوي. نو په دغه طریقې موږ سره کیز هم په ریلیشنشپس کې بیا دوه ډوله کیز دي چې یو موږ پرایمري کی ورته وایو او بل ته فارین کی ویل کېږي.
پرایمري کی لسش سره استعمالېږي ماستر ټیبل سره هغه ټیبل چې موږ نه غواړو په دې کې د موږ سره څه شي ډوپلیکیټډ ډیټا انټري وشي او فارین کی په هغه ټیبل کې لګېدلی وي کوم چې موږ غواړو چې په دې کې ډوپلیکیټډ ډیټا دې انټر شي د نه مخکې په فیلډ کې هم ما تاسو یو موضوع ویلې هغې وخت کې ما تاسو ویلې چې په دې موضوع به بیا په ریلیشنشپس کې کار کوو نو دلته هم تاسو همدغه سیم کار کوی شئ دغلته موږ سره د انډیکس په نوم یو آپشن و که چیرې تاسو ورته دا یس انتخاب کوئ نو د دې نه مطلب دا دی چې دې باندې خپله پرایمري کی څه شو ولګول شوه نو دې ځینه هم کوی شئ هماغه پرایمري کی ولګوئ دې ساحې کې اخرنۍ بټنه دې خواته نو دا کار تاسو دې لارې هم کوی شئ چې دلته راشئ او په انډیکس کې ورته دی انتخاب کړئ په دې موضوع خو پوه شئ انشاءالله بل ریلیشنشپ هم چې کوم دی موږ سره خپل ټایپس لري ریلیشنشپ یا تعلق چې هم موږ او تاسو کله جوړو دا په یو ډول نه وي موږ سره مختلف رقمه ریلیشنشپس موږ او تاسو کوی شو دلته څه کو جوړ کو ریلیشنشپس کې لومړنی چې کوم دی موږ سره 1 to 1 دویم همداسې 1 to many دی بیا many to many دی 1 to 1 نه مطلب دا دی چې کله ته غواړې د یو رو یا د یو ټیبل له بل ټیبل سره لینک جوړ کړي د یو رو یا د یو سل ریلیشنشپ له بل سره جوړی خو که چیرې ته 1 to many جوړی نو دې نه مطلب دا دی چې ته د یو ټیبل له نورو ډېرو ټیبلو سره څه شی جوړی ریلیشنشپ یا تعلق جوړوئ او که چیرې many to many ته راشو نو دی بیا چې دی د ډېرو ټیبلونو له نورو ډېرو ټیبلونو سره ریلیشنشپ چې کله جوړوئ نو بیا د دې نه موږ او تاسو کوی شو استفاده وکړو اوس په 1 to 1 ریلیشنشپ کې ما دلته یو اگزامپل هم تیار لیکلی دی په 1 to 1 ریلیشنشپ کې له یو سل له بل سل سره کله چې تاسو تعلق یا ریلیشنشپ جوړوئ فرض کې ما سره یو ټیبل دی د کنټري په نوم کنټري ټیبل په نوم دی ما سره او دی خپله څه دی موږ سره یو ماسټر ټیبل دی یعنې په دې کې موږ او تاسو نشو کوی ډوپلیکیټډ ډیټا څه کو سټور کوو زه اوس داسې وایم چې 1 to 1 ریلیشنشپ دی باید په دغه ټیبلونو کې موږ سره څه شي جوړ شي که چیرې افغانستان یو ملک دی او د دې پریزیډنټ ټیبل کې پریزیډنټ هم باید د دې څه اوسي یو کس اوسي او په دې کې زه داسې ریلیشنشپ جوړول غواړم چې 1 to 1 اوسي یعنې یو کس څه شي کوی چې دوه ملکونو پاچا ځان هلته ډیټابیس کې زموږ هغه کې څه شی کې مقرر کړي یا جان دی دی باید څه شی اوسي یوازې د پاکستان سره تعلق اوسي یو کس نشي کولی چې په ډیټابیس کې د یو ملک لپاره دوه پریزیډنټس انتخاب کړي یا د یو پریزیډنټ د دوه ملکونو لپاره انتخاب کړي نو که چیرې دغسې یو ډیټابیس موږ او تاسو جوړول غواړو نو دې لپاره تاسو کوی شئ دغلته لومړی به زه دغه ټیبل چې کوم دی دی ډیلیټ کړم دې نه تاسو کوی شئ دغلته راشئ رایټ کلیک کول نه وروسته ډیلیټ بس د دې ټیبل ډیلیټول نه وروسته زه راځم یس باندې کلیک اخلم او اوکې باندې کلیک اخلم ښه په دې کې موږ سره څه مشکل شوی ښه زه به دا یو چې کوم دی دې نه نو کړم نو کول نه وروسته زه راځم دا ټیبل چې کوم دی زه دا دې نه ډیلیټوم Do you want to delete the table? Student deleting this object will remove it from all groups. Yes. ښه اوس زه راځم دې نه وروسته دلته یو دوه ټیبل اخلم یو ټیبل به موږ او تاسو د پریزیډنټ په نوم واخلو یو به د کنټري په نوم نو زه لومړی راځم داسې کار کوم ډیزاین ویو ته راځم او دلته د کنټري په نوم لومړی یو ټیبل اخلم کنټري ټیبل کې باید لومړی موږ سره دلته څه شی اوسي د کنټري آی ډي باید اوسي که نه چې کوم کنټري دی د دې آی ډي باید اوسي نو زه یا کنټري کوډ دی اوسي زه راځم دلته ورته لیکم کنټري آی ډي انډرسکور آی ډي دا یې موږ سره د کنټري آی ډي شو او زه په دې کې دې لپاره څه انتخابوم اټو نمبر انتخابوم تر څو دا یې باید خپله اټو څه شی شي منظم راشي موږ سره او دې نه وروسته زه راځم د کنټري نیم زه دلته ورته لیکم زه دلته سی انډرسکور نیم زه دلته ورته لیکم د ملک چې کوم موږ او تاسو هغه انتخابو د دې نوم د څه شی اوسي همداسې دې نه وروسته زه راځم د دې کنټري چې کوم بل هغه دی همدغومره موضوعات به بس وي کنټري آی ډي او کنټري نیم باید موږ سره اوسي زه راځم دې نه وروسته یو بل ټیبل جوړوم همدغلته کریټ ته راځم او دلته ورته وایم چې ټیبل موږ ته څه شی کا جوړ کا او زه دې ټیبل ته راځم ډیزاین ویو ته راځم او دې ټیبل ته نوم ورکوم پریزیډنټ
پریزیډنټ په نوم ټیبل چې کوم موږ جوړ کړ په دې کې آی ډي انتخابو او آی ډي ته هم موږ او تاسو څه شی لګو پرایمري کی تر څو آی ډي دې موږ سره هغه نشي صحیح ده دې نه وروسته زه راځم دلته ورته لیکم پریزیډنټ نیم او دی په شارټ ټیکسټ کې اخلو دې نه وروسته د پریزیډنټ تذکرې نمبر پی انډرسکور تذکره ټي ای زیډ په ورته ولیکو نو دغومره معلومات ما ولیکل اوس زه غواړم د دغه کنټري او د پریزیډنټ ټیبل د دوی دواړو ترمنځ یو ریلیشنشپ یو تعلق څه شی کړو جوړ کړو نو دې لپاره تاسو کولی شئ لومړی خو زه راشم دی هم سیف کړم دې ځینه او دا بل به هم دې ځینه زه سیف کړم اوس کله چې تاسو ریلیشنشپ جوړول غواړئ د دغه دواړو ترمنځ نو دې لپاره به تاسو راځئ ډیټابیس ټولز ته او دلته به ریلیشنشپ ته راځئ ریلیشنشپس ته راتلو نه وروسته دلته به تاسو سره چې کوم ټیبل دي هغه تاسو اوس کولی شئ اډ کړئ نو موږ راځو دلته د کنټري ټیبل چې کوم دی لومړی دا سلیکټ کوم دلته یې راوړم او بل د پریزیډنټ په نوم چې کوم ټیبل دی دی یې راوړم دلته او زه اوس غواړم چې دغه کنټري آی ډي او دغه پریزیډنټ آی ډي ترمنځ یو تعلق جوړ شي همدلته چې کله زه د پریزیډنټ نیم رسوم کنټري نیم د دې دواړو ترمنځ یو تعلق جوړ شي نو ته به دغه کنټري آی ډي راخلي او په پریزیډنټ به یې ډراپ کوې او دغه یو څو آپشنز دا به هم ورسره آن کړئ تر څو په وخت باندې اپډیټ شي که چېرې د دې ساحې څخه یو څه ډیلیټوي هغې ځینه دې هم باید ډیلیټ شي ته اوس کریټ باندې کلیک واخله ښه دلته موږ سره څه مشکل ورکوي invalid field definition id is in definition of index or relationship ښه دې لپاره به موږ او تاسو څه کار کوو د پریزیډنټ لپاره موږ آی ډي نوم ورکړی نو دې لپاره به تاسو څه کار وکړئ چې دې لپاره به یو بل نوم ورکړئ ځکه دلته په ډیټابیس کې دا نومونه موږ سره اکثره وخت نه مني نو دې لپاره به موږ راشو پریزیډنټ آی ډي چې کوم دی دې ډیزاین ویو ته راځو او دلته به ورته پی انډرسکور آی ډي ورته ولګو انټر پریس کول نه وروسته اوس زه راځم دلته په دی چې کوم دی سیف کوم سیف کول نه وروسته اوس بیا راځو په ډیټابیس ټولز کې او ریلیشنشپس ته راځو زه ورته لومړی وایم کنټري ماته دلته هغه کا او هغې نه وروسته پریزیډنټ اوس زه ورته وایم چې دغه کنټري آی ډي د کنټري پریزیډنټ سره باید یو لینک څه شي جوړ شي نو تاسو به دا ټول ورته انتخابوئ اوکې باندې کلیک اخلئ دا څنګه نه یا به داسې کار وکړو د پریزیډنټ به له کنټري سره څه جوړ کړو ریلیشنشپ جوړ کړو نو پریزیډنټ آی ډي به راواخلئ دلته به یې په کنټري آی ډي باندې ډراپ کړئ او دا چیکس هم ورسره ټول آن کړئ اوس invalid field definition country ID in definition of index or relationship څنګه نه مانی حتما دلته بس مشکل وي زموږ نه invalid field definition see څه کار به وکړو چې ماسټر ټیبل دی دی موږ سره زه به دی کلوز کړم یو ځلې بیا به راشو ډیزاین ویو ته که چېرې څه مشکل وي دلته دې لپاره هم موږ او تاسو اټو نمبر انتخاب کړی او ښه داسې کار به وکړو بیا د دې ډیټا ټایپس چې کوم دی د دوی دواړو لپاره به زه داسې کار وکړم چې دې لپاره به نمبر انتخاب کړم تر څو موږ او تاسو مینولي د دې هغه ورسول شو صحیح ده زه راځم دی سیف کوم او دلته هم ورسره نمبر ما انتخاب کړی دلته هم نمبر شو او ټیبل کې هم زه ورته نمبر رسوم نو دې لپاره زه راځم د دې ډیزاین ویو ته هم راځم او دې لپاره هم څه انتخابوم نمبر او اوس زه راځم دی سیف کوم او اوس به راشو ریلیشنشپ به یې وګورو چې څنګه کېږي ریلیشنشپس ته زه راځم اوس د پریزیډنټ آی ډي له کنټري آی ډي سره زه لینک جوړول غواړم ریلیشنشپ جوړول غواړم نو اوس ګورئ د دې ریلیشنشپ د دې دواړو ترمنځ څه شی شو جوړ شو هلته مشکل زموږ او ستاسو دا و چې موږ او تاسو کنټري آی ډي او پریزیډنټ آی ډي دواړه په اټو نمبر کې اخیستې وي دا باید تاسو په جدا نمبر کې واخلئ خپله باید د دې آی ډي ورسوئ صحیح ده که چیرې اټو کې تاسو انتخاب کړی وي هلته بیا په ریلیشنشپ کې مشکل پیدا کوي اوس د دې دواړو ترمنځ تعلق یا ریلیشنشپ چې کوم دی جوړ شو موږ سره
که چیرې اوس زه راځم پریزیډنټ ټیبل خلاصومه او دلته زه یو کس راځمه دې ته آی ډي یو رسومه او د دې پریزیډنټ نیم فرض کړئ احمد رسومه او د دې تذکرې نمبر فرض کړئ دغه شو. اوس زه غواړم چې دې ملک د کنټري او پریزیډنټ ترمنځ چې کوم ریلیشنشپ جوړ شوی 1 to 1 احمد ریلیشنشپ جوړ شوی. اوس زه وایم چې احمد د کوم کنټري نیم د دې کوم ملک پاچا دی نو دې لپاره تاسو کولی شئ افغانستان فرض کړئ موږ افغانستان ورته ولیکو. نو افغانستان لیکلو نه وروسته اوس چې کله تاسو انټر پریس کوئ نو دی به څه شی شي ریلیشنشپس کې به دا دواړه څه شی شوی وي کنټري ته هم چې ته کله راځئ افغانستان نوم به رسېدلی وي او پریزیډنټ کې وګورئ دلته احمد یا هم که چیرې کوم بل کس تاسو سره دلته وي فرض کړئ په 2م نمبر آی ډي کې موږ سره د سراج په نوم کوم کس دی او د دې تذکرې نمبر دغه دی او دی موږ سره چې کوم دی دلته د کنټري نیم ته ورته کولی شئ ولیکي پاکستان ورته ولیکي دی به د دې کنټري هغه شوی اوسي. همداسې کولی شئ دلته په 3م نمبر آی ډي کې محمود او د دې تذکرې نمبر دلته ورته ورسوئ او دلته کولی شئ دې هم دلته کنټري نیم څه شی وکړئ ولیکئ. فرض کړئ زه ورته دلته لیکم چې دی موږ سره د ایران. او اوس بل موضوع دا دی چې که چیرې زه اوس کنټري ته راځم ګورئ کنټري کې به هم موږ سره د کنټریز نومونه څه شی شوی وي رسېدلی اوسي. همداسې تاسو کولی شئ چې د نورو ټیبلونو هم ترمنځ تعلقات جوړ کړئ. صحیح ده. سبا به انشاءالله په دې نه وروسته چې کله دی 1 to many باندې موږ او تاسو خبره وکړه بیا هغې کې یو څه نور موضوعات دي په هغې باندې به هم کار وکړو. صحیح ده. نن لپاره